دا خلق په طبیعت کام ته ځانونه شرموي د پلار او د نیکونو تاریخونه شرموي را یاد شونن بیا د ولی خان بابا کی سچه را یاد شونن بیا د ولی خان بابا کی سچه پښتون چې شیدلا نو بیا قومونه شرموي پښتون چې شیدلا نو بیا قومونه شرموي ټولو پښتنو ته سلامونه ملګرو لکه تاسو ته پته ده چې دا دوی درې ورځې په جنوبي وزیرستان شک دوی کې کوم حال روان دی په کورو دننه یې په خلکو تشدد کړی دی زنانه سپین ږیري ماشومان هیڅوک یې په آرام نه دي پرېښي 200 تر 200 پورې کسان یې په یو سکول کې ایسار کړی دي جیل یې ورته ګرځولی دی د شکتوی په تاریخ کې په درې اویا کالونو کې د اول سکول ښوونځی چې جوړ شوی دی د ماشومانو د تعلیم دپاره نه بلکې د شکتوی د خلکو دپاره یې زندان ګرځولی دی ګرځبندیز یې پرې لګولی دی خلک له لوږې تندې مري خو څومره د افسوس خبره ده ملګرو چې نن په صوبایي اسمبلی کې مونږ ټول پښتانه یو خو سردار حسین بابک چې د بونیر سره تعلق لري هغه زما د جنوبي وزیرستان په غم باندې دردیږي هغه د اسمبلی په فلور باندې دا خبره اوچتوي خو زمونږ خپل د شمالي وزیرستان ایم پی ای اقبال وزیر را ولاړیږي هغه ورته وایي چې نه دا د فوج خلاف سازش دی دا خلک د ملک خلاف دی دا په پردې ایجنډا کار کوي زه اقبال وزیر ته دا وایم چې ستا خو په دې چې ته ایم پی ای شوی یو خو په شنه زور ایم پی ای تللی تا ته بالکل وزیرستان د خلکو ووټ نه دی درکړی بیا ته چې اسمبلی ته تللی دا دې په تاریخ کې اول وار تقریر و چې تا وکړه تا خو اردو هم خپله نه ده زده تا خو لیکل هم خپل نه دي زده تا ته خو پیج هم نور خلک چلوي تا ته خو ایډیانې هم نور خلک چلوي ولې مونږ دې پیژنو نه او دا په اسمبلی کې ستا اول وار تقریر دی چې تا تقریر وکړو هغه دې هم داسې تقریر وکړو چې مونږ دې سړیا په شرمونو وشرمولو مونږ د وزیر نوم دې په شرمونو وشرمولو نو دا څومره د افسوس خبره ده چې سردار حسین بابک چې د بونیر دی هغه د وزیرستان د پاره آواز پورته کوي نو تا په کومه خوله او په کوم مخ په کوم شکل دا خبره کوله چې دا خلک ولې تا هغه د خویندو میندو فریادونه نه اورې تا د ماشومانو ویډیوګانو نه وی ویډیوګانې نه وینې تا د سپین ږیرو تصویرونه نه وینې چې دا اویا کلو سپین ږیرو بوډاګانو ته یې په سترګو کې پټې ور بند کړي دي د هغې تصویرونه نه وینې د څه ثبوت غواړې دا دوه اویا کاله په تا باندې څه وشول ته ړوند یې ته کوڼ یې ولې ته وطن نه وینې ته مازغه نه لرې ته د دې وزیرستان شیندا ځان دا وکوي چې زه د وزیرستان نماینده یم ته بالکل د وزیرستان نماینده نه یې ته چې چا سلیکټر ته چې چا اسمبلی ته رسولی یې ته د هغو نماینده یې ته د دې جابرو ظالمو خلکو نماینده یې ته د دغو خلکو نمایندګي کوې که ته د وزیرستان نماینده وای تا د وزیرستان په زرګونو خلک چې په سرو وینو کې لت پت شول کورونه مارکیټونه بازارونه یې ونړېدل تر نن تاریخه تا په هغې یوه خبره کړې ده نه مونږ خو ټیکې ډنګې هېڅ اړتیا دې ته نه لرو پښتون ته عزت مهم دی پښتون خپل عزت غواړي ته که مونږ ته د سرو زرو بنګلې جوړې کړي وزیرستان د سرو زرو راته وګرځوي زمونږ په هېڅ کار نشته مونږ خپل عزت خپل آبرو خپله پښتو راته مهمه ده داسې خو برتانیا د ریل پټلۍ په دې وزیرستان په یو ځای بل ځای کې تیرولې خو زمونږ پلرونو نیکونو د هغو خلاف جنګ وکړو د هغو خلاف یې لاریونونه وکړل د هغو خلاف راپورته شول هغه خلک یې وشړل د دې وطن نه ته چې د چا نماینده یې د هغو نماینده به وې دا زه په جار سره وایم چې ته نه د وزیرستان نماینده یې ته نه وزیر یې ته ځان ته خپل کام پیدا کړه ته ځان ته خپل قبیل پیدا کړه وزیر کوم هیڅکله دومره بې ننګي نه کوي دومره بېغیرتوب دومره دلاتوب نه کوي لکه تا چې نن په صوبایي اسمبلی کې کړی دی او ته به په دې باندې د ټول وزیر کام نه بخښنه غواړې او د ټولو وزیرستانیانو نه مې دغه خواسته چې د خلاف که په سوشل میډیا کې که په عمالي مبارزه کې د خلاف کمپاین وچلوي چې سبا بل سړی د کام دومره سپکتیا ونه کړي لکه دا نن چې د شپتوی په خویندو میندو په هغو مظلومانو خلکو پورې وخندل مننه.